Welcome back to Buddies with Najiba and Khwaga Buddies Zeek Afridi and Najiba Faiz. Oh, Fahad Amdiyak, of course. Us Fahad amongst the game ki agar ishaari hai. It's my favorite game de. Kana the deep program, kana no ji. No us pa zagoram chi Zeek mala sanga laga clues raati ji. That is true. Laga di sir, but the acting skills pata uli. Yes. Us pa laga chi mina dikkari da kena. Thik shwa, ready? Yes. Thik shwa, go to mana kha. Okay. Ha. دا یو کیفیت ته کیفیت ته ها او کنه چې کله خوشاله نو خان چې کله خپه نو دې ته سوي دا چینج کیږي را چینج کیږي چې فیلینګز بل او احساسات ګډ ډیر ګډ چینج دی ورکو نه نه زستا زستا په کومه نه پوهېږم زست دوباره وایم دا انګلیش کې دی ورته دا دومره ته انګلیش کې دی فیلینګز نتاسو وچ کلا جاړي موډ موډ صحیح ورته سمره تکړم زه ها دا زموږ په پښتنو کې یو داسې غوي چې کلا یو الګ جنې یو عمر ته ورسیږي یو بلې خوشي یو بل ترشته ولګي نه غره پستا صحیح واده کوي کوی دن ګډ سو دې کته ټیلنٹ دې ته ټیلنٹ وځي ها نیکسټ ون صحیح ها خزه چې سمره لکه هند سمه سمره خوله ام دا غو طالب پته ده کنه سمره نه ریلی کدا ته یې نه زه خوله ام اسی نه دا یې ما کنه یې را یې زما په خیال خو یې زما په خیال خو یې زما په خیال خزه اوکي دا دې مطلب دا ما پته ده کنه زه سمره خوله ام څه سر کړی دلې ام کنه پته چې سمره خلق راشي او د سره دلې څه پته ده دی به ګورته به هارم خلق وبدا وی جو هند سب او ډېر خوله اواز باندې راغلي ډیسنت خستا ها او زما ولته بسي چې زه خستا لکیما بدرنګ بس ته چې کم ته یې ها صحیح ها ها زمو مشران مشران چې کله لکه پلار شو لکه هوځ ستړی م بچی راشه مال سر مالش کا بس سمرا ہینڈ لگا تکڑے ہیں محمد از تکڑے ہیں انٹیلیجنٹ ہیں ابھی ہی آسان نہیں کرتا انٹیلیجنٹ ہے اسے تصویریں نہیں دیوس ہاں تو اب سم لگا نہ نہیں دس لگے نجی بھی شاتے کو خدا ما تو پدے نہ ما تو پدے خیر دا دا سمجھ نہیں تو خان دی بنا زما ٹیم کی ٹھیک شو صحیح صحیح او د چې تعلیم کړي نو ما به دا غا ریفرنس ور کړی ته خو نه کوي ما خو نه کوي خدای شام اوس وسنګ نه غوتا په نکل پاس کړی دی کنه آو د خیر دی آو اوس د لبز دا کوم چې دا یو زناور دی اوکي ته نشي کېدی زناور کی ته نه مونږ هم یو خو مونږ انټیلیجنټ شي دا چې دی یو زناور دی اوکي زیات تر په بوټو باندې ټوګونه وای راوي بيزو بس ته مونکي دا یو اکټ دی چې لکه دا اکثر جنکه چې دی کنه ځان د پاره لکه جنکه کوي اکثر وایي چې زموږ سکن ښه شي او زموږ دا ښه شي او کله سکړي او کله دې څه وایي کله سکړي کله سکړي فیشل فیشل دې ها فیشل د توګه ما ته خو دا پته نشي دا څه زموږ په خیال صحیح وایي فیشل ماسک اوکي یا فیشل ډیر شکر خدا دا ما په خیال اوس ما نه بس وګو غټیا دا ما غټل د بچی داس د شي دا داس دې انډین انډین ال ته سکرین کې هوته خو کومه خلو سکرین کې ما ته خو به سکرین تا تا خو ما ګور کنه ما نه غټلی ها یو پروگرام کیږي انډیا کې کافی ود کارن ګور انټیلیجنټ یم کنه ها نمبر لاست ون جا ها دا دا سیسل دي چې آرمی نه تعلق دي اوکي پاکستان آرمی ٹھیک شو او پریزیدنٹ هم پاتې شوی دی او د 2001 نومي سره آی نو آی نو آی نو فریز مشرف زبرسا خو پاس شو ا پاس شو زه پاس شم په ګیم باندې نو خو ماګر کړی دي کنه نه نه چې ما کی څومره سان څوک دې سکي هغه ګټلې دا ها ولا دې دا خو ما مشکل دی دا خو دا نه خو اوس ګورو چې څنګه ایکسپلین کوي دا خو دې تمام دا هو څنګه د سیاسان کار اوس بدره هوس وې
دا سمره خو هوستنګ یو کو نه نه چی بیا موږ د نه خوشحالي کړې دا نه اوکي ریډي ریډي یا پلیز ها دا چې دې سیاسي بس نو روې نه زه دې چیر مسته کیدا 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 دا بد ګو ا ټیک شو خو بد ګورو کیدا زه بس تاسو ښه شم نو بس صحیح دا اوکي ها دا چې دې اکثر چې دې کم افیسز کی داخله یوز یو افیس کی ټیبل نه او چیر مسته لکه افیس کی نه نه افیس کی اکثر د افیس چې کم کانفرنس هال وی هغه ته چې موږ زو کانفرنس ټیبل نه مایک نه نه الته چې کوم خلک راځي اکثرا نه کاغه فیمیلی کې میلی اغي سرا دای ما څنګه اسانه اسانه کړو زه دته وګورم کانفرنس روم دی او خلک راځي د ته ډیر وکړی کنه تا وخت چې څنګه چیر وینو دا مو یو کنه چیر نو کانفرنس روم کې پکې نه بل دی ما سره نه پنځ کړم ما سره دی پنځ کوم وایو ټیبلو می اوا لګیا اوسا نه لګو ته ایکسپلین کا کنه چې څه نو ته ایکسپلین کا مله دا پارس بس بس دې بس چلو څنګه به باندې غلط کوم نه ته دوه سو کور افیس ته راځي کوم دې کاس ته غلط کوم کلاک کاس نه کاس دې شي راوي وي خا دا ټیک دا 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 ته غلط وو خا دانی کنه دا وخت چې ترالې نو تا مالته مکه پروم کې ته پوس کولی چې چا سره شته دا ځکه چې کدا نه وی کنه نو زمونږ لپټاپ زمونږ موبایل چارجر ز یس ورو صحیح شو خاطر نیکسټ نو اوس می صحیح وی کنه سکیوز می خپل ګور ما ته نشته کته کار دی راکړی دی نو ها دې وځي دې پدې ټول پروګرام پدې غم کې تیر کوچې زه خو بډې راغلم نه سره سویل کې نو نو بس دا چې انګلند تور سي دا په تاسو لګي و درو سره پروګرام نه خپل پروګرام نه پما وکړه دا غریب موږ راوسته غریب هونه دي خل ډېر پیسې غریب خو بالکل خو ما ویل چې ما سره به مل مراشي او دا الټه شو الته کې ځه خدا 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 سم سم زي زیپل ورو غرو لیلا نه نه دا سندره تام ویلی سندره دا څوک کنه پدی سند دا شما وی گنزی په لوړو غرونو لیلا دی کیسه سره راغله غرونه راغله لیلا راغله ها لیلا ته په انګلیش کیسه وای دارلینګ نو ورته سوي او زوته سوي زیته زیته ګوینګ ها او غرونه ته ماونټینز ها سینا Next. Hoshu. Peta chala ye. Heels. Heels na dida. Na na, mat pata rakhma da dida paro we chi da cheers wali bili di. Da cheers. Papa jan kyo sam cheer nas de. Yes. The cheat kare de. So, ze badan da cheer badala na. Kho khaza badalo shu. Za za us. Na na ne shave. Hoshu kana da yo de galat kara ban. Dwa galat shu. Khaza te mal khay bi adat khay. Te mana wagati. Za. ها دا ځکه کنه چې اکثرا نه کنه په مونږ چې بهر یو کنه الته خلک ډیر اکثرا زیدلته چې کار د پاره جنو زر زر لا شي او کپرا والی وسکی یا چې خوب ول ور جنو وسکی کنه کافی نه ګریډ دا اوسه ته وګوره دا بچ ها چانس باندې خور کړو چې ګس کړې کوم د چیر څنګه وې خو دا نه تختي کوي چیر وې چیر ځګه چیر په مزور کې خبرې نه پزا ما نه مخ کې د چیر څنګه وې زه دا ورته خم نه خبره خبره بیا ګس کړه شابه دا مطلب دی بیا ګس کړه او خدا سره په تکسپلین کې اوکی ګورا جینې دانس کولی جینه نه ماډلینګ دا څه شي نه دا لا سونه دا تا دا ټول باډي اوکي ان باډي هیلینګ ایکسرسایز باډي ایکسرسایز خوشبو بدن کی خوشبو انګلیش کې سوي
fragrance of body, perfume. Underneath the fragrance, khushbu, zabas. Body spray. No, how about some magic? Did you? Wale. Khaza. Two gatal za. Khushale kaza. The so halat shu. Pinza. No, how about two halat ti? Stick pa kisu shu ata kosa. Da chide kana khada batal sa. Khada batave ma asan klu banar ko. Manga chidel taratlu. نو ما تا تا او نو منګه چې دی لوکیشن ولا سر خبره کوله نو ما تی چې جی دا چې دی دلته کار نه کوي نو دا ما ته کلیئر کوي چې ځکه چې زما خدا ډیر ضروری په کار دی په لوکیشن باندې نو هغه بیا وچ دا بوشیا بوشو خیر منګه په مغه حال کې منګه سب بندوبس ونه کو خدای چې کم بندوبس کړ بس پاګې گزاره وکړه سی پس خپلم سوال پوه نه ده زه پوهم کله چې موږ د تراغو دی لوکیشن خبره من کوله نو ما وی چې دلته ارسو پوښو خو زما یو بل څه ډیمانډ مو شي رکدام دلته کې وشي ځکه چې موږ دلته شوټ د پار رازو نو هوا هم ډیره زیاته یخه ده نو که بیا دلته کې سی بندوبست نه بس د کور د انسان وروړم په ځان سره چی خبر نه نه نو چیر کې راځي چی دې به راځي کو ٹھیک شو زبردست دا خولتا اومیګا یار دې ها بټلا نا ما د ګیس نکړې شو فری اوس نه خبر تا سو کم اون دی خزا ګور ما کلو خبر ککنه ما اوس بل ګیم طرف ته ځو کټ ځا وې بیل له اوس وی کټ ځا